金の豆腐に何しろかな。だから、どうです、美の往復で大将のか。時代のモンスター、ジョレスタルで大将のか。だから、どうです、美の往復で大将のか。時代のモンスター、ジョレスタルで大将のか。ミニ、カンジュシー、ジャスポジャマワリショのか。مینی کنجوسی ده جذبو جمواری شروع را چه ستا خایست را تخویر بازاری شروع را او سوز با ده سلیکو نبازار با نقابو نبری سوز با ده سلیکو نبازار با نقابو نبری ساز با لنگو بری کمونگ فنکاری شروع را سوز با ده سلیکو نا بزار با نقابو نکی ساز با لمبو بری که مونگا فنکاری شروع را او ستا پر اطلو ستا در اطلو خبری راولو در اطلو نمخی ستا در اطلو خبری راولو در اطلو نمخی ده خبر زرف و خوشبویو ده ری باری شروع ستا در اطلو خبری راولو خپل د خپل خوشبویو دی مارش مو او ګل په چمن کې د خندان پاڼې پاڼې راشي ګل په چمن کې د خندان پاڼې پاڼې راشي ما ته په اوسو اوسو لاس مو باندې راشي شروع او یو ګل په چمن کې د خندان پاڼې پاڼې راشي ما ته په اوسو اوسو لاس مو باندې راشي شروع او کلو سرور تا مول ملاقات کړې ده سرور تا مول تا ملاقات کړې ده موږ چې په کوم ورځ د مینې جواری کړو کلو سرور تا مول تا ملاقات کړې ده موږ چې په کوم ورځ د مینې جواری کړو او ته چې بیا سواړې او سوای هغه مکی چې بیا سوالې او سوالې هغه بکیږي که په اخلاص دې د خالق تابعداري شروع چې بیا سوالې او سوالې هغه بکیږي که په اخلاص دې د خالق تابعداري شروع کړه او مال د مینې نه بغیر بل کیسه نه راځي مال د مینې نه بغیر تر هغه مال د مینې نه بغیر بل کیسه نه راځي د کرکې چارا تیر کی تیر زاری شروع کرا مالا نمیلی نو بکر مالا تیسن آرزی لکر که چارا دیر کی تیر زاری شروع کرا او اس پا که کر ہمشتا او با ہمشتا سایا ہمشتا دے اس پا که کر ہمشتا او با ہمشتا سایا ہمشتا دے مون دا پختو جبو پلل بو کی خواری شروع کرا کار هوښته وګو هوښته سایه هوښته موږ د پښتو ژبه بلل مو په پاري شروع کړه او په چې د دې چې ساده ساده خې چې خوند زندګۍ نه واخلې ساده ساده خې چې خوند زندګۍ نه واخلې سکون د دې چې د کلو کې اړي شروع کړه او مورنۍ ژبه یې راځه د ژبې مورنۍ ژبه یې راغ کله به ژبې کړل بیا یې په سکول کې ورته ژبه سرکاري کړو مورنۍ ژبه یې راغ کله به ژبې کړل مورنۍ ژبه یې راغ کله به ژبې کړل بیا یې په سکول کې ورته ژبه سرکاري کړو او په بوډاتوب کې هم د خپلو په نظر کې یم پاپولاتوب کې هم د خپلو په نظر کې یم په تیر اخیر کې د ګډمر سوکې د پاپولاتوب کې هم د خپلو په نظر کې یم په تیر اخیر کې د
کنڈر سبزی داری شروع کرا او بیا دا وطن خلق خپل وجود اری را یا دا وطن خلق خپل وجود اری را کاږي زما سینه کې اباسین به قراری شو نو څو شیرونه ما درو ما یو نیم وطن شروع ما خدای رب کو خبره به زه درال عبادت چې دې مشاعرو مقصد خاص کړای چې موږ خو په دې شوق راځو چې موږ خپل ملګری وي موږ مطلب چې یو فرانتیا پاچا زرا چې په یو بدلی کې چې په مشاعرو کې په جوړ کې یو بدلی وي دا څه په دې راو د زور په دې راو د پوسو دي ته خپل د زمو مې په دې راو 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 دې